حکیم صاحب دې معدې نه داسې تنګ یم که نه چې سوه ته ویلم بس ډایرکت نه ګیس جوړی په بره واپس راوځي خو په کته زور نه کوي. بیګا مې هم یو چرګ خوړلی دی او تر اوسه رې دې معدې دی دا خپې داسې اړمې کړې دي په ایمان چې د معدې نظام انهضام هغه لیبر ټول په سټرایک راوتی دی. وی قسم دې کړه چې هغه پلار را باندې عزم کی زه خو وامه ده چرګ به دې معده کې لال کړو. حکیم صاحب دې خو ما خوړلی ما لال کړه خو ما جوړې ټول خوړلی دی نو تن نه بیا یو ځای شل دا نه بس دې راکته کم ځای نه بس کم دی دا دې خپکې دی لاس کی نه نور کم ځای والا. حکیم صاحب وګوره که نه کنیکټ کیږي چې وای فای ده تا کولا حکم دی مرض خو مې روغ ده دې مرغوټه راونیسو. صحیح دی حکیم صاحب روغ ده دې مرغوټې راونیسه چې پتې ولګي. تا ته د معدې مسله ده ګیس دې دی تاله زه یو داسې مجربه نقصه در کوم چې دا موږ په الاسانه چاته خونه دا موږ سره په دې بل دکان کې پرته یي الکه پاسه ویا شعرا والا تاله زه یو داسې شی در کوم چې دا وخورې دا دي زموږ د لارې کوڅې کباب دا چې وخورې او ورپسې اوبه وڅکې داسې به ازاد شي داړه دي لکه چې څنګه تر مس نه سر سوسکې او لغونې د نور سوسکو دا چیتي او غړپ ووي داسې به دې دا زړه کولاو شي. حکیم صاحب د دې څه شکرانه شکرانه دغه د دې کړیواله له پیسې ورکو که بیا داسې څه بندېز را بندېږي در کې څه بندېږي نو بیا وله راځه وخوره دې وګوره که ماته پته وه نو سیده باغ له تللی مسې مې تا سره ګینټه وخوړه سړی خو سبانه بزم کړی ولګوم نو ګاک خو دا غیر ډېر دی.